الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. دوابودي حركتنا يا كينيماتيك يا هم علم الحركة. لكن سرنا جي نجا وقاسو دموقيات ويكتور وفجن دي جي دموقيات ويكتور يا بتغير مكان ويكتور تشتا ويتيج. دموقيات ويكتور عبارة حاجة ويكتور سخري جي نجا وقاسو تفا هر لحظك شي دا جسم موقيات راشي. يو جسم په کومه نقطه کې پروت دی، نظر و کم وخت ته دغه ویکتور ترسیمول په داسې حال کې چې مبدا یې د وضعي کمیاتو د مبدا او انجام یې د هماغه نقطه یا د هماغه متحرک جسم باندې پرته وي، دې ته د موقعیت ویکتور یا آر وایي. په انګلیسي کې ورته پوزیشن ویکتور ویل کېږي. پوزیشن ویکتور یا د آر ویکتور موږ او تاسې داسې تعریفوو چې آر مساوي کېږي خو نظر دوه بعدو ته، یعنی د X او د Y پر ابعادو باندې باید دی خپله مشخصې نقطې ولري. د X پر بود باندې د وضعي کمیاتو د ابتدا څخه څونې لیرې دی او د Y پر محور باندې د ابتدا یا د مبدا څخه څونې لیرې پروت دی. د دغه دواړو تقاطع عبارت د همغه پوزیشن څخه ده چې یو متحرک جسم یې په همدغه مشخص نقطه د وخت کښې لري. کله چې موږ او تاسې آر محاسبه کوو نو آر ویکتور مساوي کېږي په سکالري کمیت د اکس پر محور. د اکس پر محور سکالري کمیت ته موږ او تاسې اکس آی وایو. د آی صرف موږ او تاسو ته جهت یا لوری راشي. جمع وای ضرب جی، جی موږ او تاسې ته سمت یا ډایرکشن راشي او وای دلته په معنا ده سکالري کمیت دی. دا د پوزیشن ویکتور یا هم د موقعیت د ویکتور عمومي شکل دی چې په دوو بعدي کښې لرو. اوس نو که چیرې په دوه بودي کښې موږ او تاسو سرعت لاسته راوړو نو خو سرعت هم ویکتوري کمیت دی، پر سر یې ویکتور دی، نو سرعت مساوي کېږي په مشتق د فاصلې نظر وخت یا مشتق د تغیر مکان نظر وخت. اوس دغه تغیر مکان یا پوزیشن یا آر ویکتور دا چون د دوو نورو ابعادو څخه تشکیل سوی، د اکس او د وای د بودو څخه تشکیل سوی دی، نو چې مشتق د آر نظر وخت ته لیکو کیدای شي د آر پر ځای باندې اکس آی جمع وای جی ولیکو. لکه دلته د آر پر ځای مو اکس آی او وای جی لیکلې ده، لیکن چون مشتق دی د تغیر مکان نو بنا د جمع په حالت کښې هر یو ته بیل بیل مشتق نیسو. یعنی مشتق د فاصلې د اکس پر محور نظر وخت ته چې موږ او تاسو ته د آی پر ډایرکشن باندې همدغه قیمت راښیي، جمع تغیر مکان د وای پر محور نظر وخت ته چې سکالري کمیت یې دی ضربې د جی ویکتور چې موږ او تاسې ته سمت یا لوری راشي. د اکس پر محور باندې تغیر مکان او د وای پر محور باندې تغیر مکان موږ او تاسې ته سرعت د اکس او سرعت د وای پر محور باندې راشي په ترتیب سره. یعنی په حقیقت کښې د سرعت ویکتور هم جوړ سوی د دوو نورو ویکتورو څخه دی په دغه دوه بودي کښې. یا هم په بل عبارت ویلی سو چې د سرعت ویکتور د اکس پر محور جمع سرعت ویکتور د وای پر محور په ویکتوري جمع سره دا مساوي کېږي د دې دواړو په وتر سره چې عبارت د سرعت ویکتور څخه دی. موږ او تاسو اکسلریشن یا تعجیل ثابت فرض کړی وو. بنا د ثابت تعجیل له پلوه په دوه بودي کښې تعجیل درلودونکي د همدغه دوې مرکباتو دي چې یو تعجیل یې د اکس پر بود او بل تعجیل یې د وای پر بود وي. نهایي سرعت چې موږ او تاسې نهایي سرعت په داسې حال کښې چې تعجیل یې ثابت وي مساوي کېږي په لومړنی سرعت جمع تعجیل ضرب وخت. دا لومړنی سرعت ویکتور او د تعجیل وخت ویکتور دواړه سره جمع کوو په ویکتوري ډول سره موږ او تاسو ته فاینل ولاسټي یا نهایي سرعت په لاس راکوي، البته په یوه بود سره. دلته هم که چیرې د اکس پر بود باندې موږ او تاسو اخرنی سرعت لاسته راوړو مساوي کېږي په لومړنی سرعت پر همغه بود جمع د هغه بود تعجیل ضرب وخت. که چیرې د وای پر محور باندې نهایي سرعت لاسته راوړو نو نهایي سرعت د وای پر محور مساوي کېږي په لومړنی سرعت د وای پر محور جمع تعجیل پر همدغه بود ضرب وخت. دغه لومړنی سرعت جمع تعجیل ضرب وخت دا خپله دواړه په حقیقت کښې سرعتونه دي. د سرعت واحد متر پر ثانیه دی، د تعجیل واحد متر پر ثانیه مربع دی، ولې په ثانیه کښې بېرته ضرب دی چې د مخرج مربع د سرعت د ثانیه سره اقتصارېږي دواړه متر پر ثانیه په لاسته راکوي. چون موږ او تاسې نهایي سرعت لاسته راوړو نهایي سرعت مساوي کېږي په دوه بودي کښې د دواړو ابعادو د مجموعې سره. یعنی وی اف مساوي کېږي په وی اکس آی سره جمع وی وای جی سره. وی اکس نظر آی بود او وی وای نظر د جی بود په داسې ډول سره. دا اخرنی سرعت دی.
دا اخرنی سرعت وکتور لمړنی سرعت وکتور او تعجیل ضرب وخت دا دوه وکتورونه دي د دې دوه محصله موږ تاسو په وی اف سره نوموله ده یا په بل عبارت ویلای شو چې وی آی لمړنی وکتور دی چې د ده د انجام سره مو د دوهمي وکتور مبدا نوموله ده دوهمي وکتور عبارت ای ضرب تی څخه ده کله چې په وکتوري ډول غواړو چې لمړنی سرعت او د تعجیل وخت وکتور دواړه سره جمع کړو نو باید یو درېمي محصلي وکتور ترسیم کړو داسې ترسیمو چې مبدا یې د لومړني وکتور د مبدا سره وصل او انجام یې د اخرني وکتور د انجام سره وصل نو بناء وایو چې وی اف یا اخرنی سرعت مساوي کیږي په لومړنی وکتور چې هغه وی آی دی اولنی سرعت جمع دوهمي وکتور او دوهمي وکتور یې عبارت دی د تعجیل ضرب وخت څخه که چیرې دې فارمولې ته نظر وکړو اخرنی سرعت مساوي کیږي په همدغه پخوانۍ فارمولې وو چې لومړنی سرعت جمع تعجیل ضرب وخت دا بل هم لومړنی سرعت جمع تعجیل ضرب وخت د دغه اول حد نظر اکس محور ته دوهمي حد یې نظر د وای محور اوس که چیرې دې شکل ته فکر وکړو د وی اف وکتور یوازې په نظر کښې ونیسه د وی اف وکتور خو دوې مرکبې لري خو هم د اکس پر محور باندې هم د وای پر محور د وای پر محور باندې مرکبه عبارت ده وی وای اف څخه یعنی سرعت نهایي سرعت د وای پر محور د اکس پر محور یې مرکبه عبارت ده د نهایي سرعت نظر د اکس محور ته نو نهایي سرعت نظر د اکس محور او نهایي سرعت نظر د وای محور د دې دواړو وکتوري مجموعه عبارت ده وی اف یا اخرني وکتور څخه ده د اخرني سرعت څخه نو ځکه په دې ځای کې لیکو چې وی اف مساوي کېږي په وی اکس جمع وی وای سره هغه هم دواړه نهایي اوس دلته هر یو د آی پکښې ضرب وو آی چې دې پکښې ضرب کوي د سرعتونه اولني سرعتونه دواړه څنګ په څنګ سره ولیکه جمع په دوهمي کوس کې بیا تعجیل ضرب وخت ولیکه تعجیل ضرب وخت په دواړو کې وخت مشترک نیولی دی د سرعت وکتورونه کله چې دواړه سره جمع کړي اولنی سرعت نظر د آی محور جمع اولنی سرعت نظر د جی محور اولنی سرعت دغه اولنی سرعت وکتور دی خو دویم نظر اکس ته یو بود لري چې وی اکس آی نومېږي او نظر وای ته هم یو بود لري چې وی وای آی نومېږي یعنی نهایي بخښلی لومړنی سرعت نظر د وای محور لومړنی سرعت نظر د اکس محور ته د دواړو وکتوري جمع عبارت ده له نهایي له لومړني سرعت څخه د همدغه سره وکتور چې اولنی وي نو د دغه دواړو پر ځای باندې موږ او تاسې لومړنی سرعت لیکو جمع اوس تعجیل د اکس پر محور او تعجیل د وای پر محور دواړه عبارت کې د عمومي تعجیل څخه اخدا عمومي تعجیل دی په وکتوري ډول دواړه سره جمع شوي دي ضرب وخت وخت چون د کوس د باندې دی ساده وخت مو سره ولي دغه فارمول دغه نهایي فارمول چې دی د اخري سرعت لاسته راوړلو دپاره دی په داسې حال کښې چې تعجیل یې ثابت وي کانسټان یعنی که یې تعجیل 15 متر پر ثانیه مربع وو په هر څومه ثانیه کښې به د تعجیل همدغه 15 متر پر ثانیه مربع وي باید نه تزاید وکړي نه تناقص وکړي په هغه سرعت کښې موږ او تاسو کولای شو د دې فارمول څخه نو نهایي سرعت هم نظر وخت ته حسابت کېږي راپسو بلې مرحلې ته موږ او تاسو ویلي وه په کینمیټیکس دوهم فصل کله چې مو اخرنۍ فاصله لاسته راوړله په یو بود باندې مساوي کېږي په لومړنۍ فاصله پر هماغه بود جمع اولنۍ سرعت پر هماغه بود ضرب وخت جمع نیمایي د تعجیل د هغه بود ضرب وخت مربع دغه فارمول وو که چیرې نهایي فاصله د اکس پر محور یا نهایي فاصله د زیج پر محور مو لاسته راوړل نو اکس اف یا وای اف مو د دې فارمول د رویه لاسته راوړل دا فارمول په شکل په داسې ډول تعبیرېږي د آر آی یو وکتور دی فرض مثال یو جسم دی متحرک هغه یو فاصله ته یې کړې ده د 15 متره په اندازه سره هماغه 15 متره د ده آر آی سو بعدا نظر وخته د ده لومړنی سرعت موږ او تاسې ګورو هغه لومړنی سرعت ضرب وخت موږ او تاسو ته خپله یو فاصله په لاس راکوي اشه دا یې د بل د فاصلې وکتور درېمي د فاصلې وکتور چې دی هغه تعجیل ضرب وخت مربع دی د تعجیل په مخرج کښې هم وخت مربع دی کله چې وخت مربع ورسره ضرب کړې تا ته خود یې د فاصلې واحد په لاس درکوي یعنې درې سره وکتورونه یو نوه د فاصلې وکتورونه سوه لومړنی وکتور دوهمي وکتور او درېمي وکتور سو دغه درې وکتورونه مو په داسې ډول سره یو د بل سره یو ځای کړله یا د منتقله وکتورو څخه په استفاده چې د دوهمي وکتور مبدا مو د لومړني وکتور انجام درېمي وکتور مبدا مو د دوهمي وکتور د انجام سره وصل کړه دا درې وکتورونه خو پی در پی په تسلسل سره واقع شول اوس د دغه درو سرو
وکتورو د مجموعه د پار باید یو بل څلورمی وکتور موږ او تاسو ترسیم کو په داسې حال کې چې مبدا باید لومړنی وکتور مبدا او انجام باید اخیرنی وکتور انجام وي چې هغه د موږ او تاسو ار اف واي معنی فاینل ډیسپلیسمنت یا فاینل پوزیشن اخیرنی موقعیت یا اخیرنی تغیر مکان دغه اخیرنی تغیر مکان مساوي کیږي د درو سره وکتورو په مجموعه سره لومړنی وکتور ار آی دی دوهمی وکتور وی آی ټی دی درېمی وکتور نیمایی د تعجیل ضربی وخت مربع ده اده ایکس اف مساوي کیږي په ایکس آی جمع وی ایکس آی ټی جمع یو پر دوه ایکس ټی مربع اوس همدغه د تغیر مکان وکتور چې موږ او تاسو لاسته راوړو دغه ار اف چې عبارت ار آی وی آی ټی وی یو پر دوه ایکس ټی مربع څخه دی نو خدا خو نظر ایکس نظر وای دواړو ته ابعاد لري یعنې د ار آی هم نظر ایکس او نظر وای ته بود لري د وی آی ټی هم نظر ایکس او نظر وای ته بود لري د نیمایی د تعجیل وخت مربع هم نظر ایکس او نظر وای ته ابعاد لري نو خدا هر وکتور را واخله خپل مرکبات وویشه د ار آی په مرکبات وویشه خو یا د ایکس په محور باندې دی یا د وای پر محور دی لومړنی سرعت ضربي وخت چې د ایکس پر محور وویشه خو لومړنی سرعت نظر ایکس ته ضربي وخت یا لومړنی سرعت نظر وای ته ضربي وخت دا بل هم یوازې په تعجیل کښې ایکس او وای لي ښه اوس نو د هر یوه دپاره بیل بیل د نهایي پوزیشن د ایکس پر محور باندې نظر دې فارمول ته نهایي پوزیشن نظر وای ته په دې فارمول سره پیدا کړو کله چې ټوټل ډسپلیسمنټ یا تغیر مکان موږ او تاسو لاسته راوړو نو خو ایکس او وای دواړه به سره جمع اخو ایکس اف او وای اف په دواړه سره جمع کړو د ایکس اف پر ځای باندې خپل قیمت ولیکه د وای اف پر ځای باندې دلته خپل قیمت لیکو ایکس اف ټول همدغه سکالري کمیت دی آی مو ځکه ورسره لیکلی چې موږ او تاسو ته دا رامعلوم کړي په اخره کې چې همدغه د آی پر محور دی دلته مو جی ورسره لیکلې ده چې یعنې دغه د وای پر محور دی ایکس او وای دواړه خوا په خوا سره ولیکه وی آی ټي او دغه وی آی ټي دواړه خوا په خوا سره ولیکه سره جمع کړه دغه نیمایي د تعجیل ضربي وخت مربع او دا نیمایي د تعجیل ضربي وخت مربع په دې دواړو کې وخت مربع مشترک ونیسه یو پر دوه به په دا بل سر کې یوازې تعجیلونه به سره جمع ایکس آی او وای آی چې سره جمع کړي لکه په دا ځای کې دغه ایکس آی مرکبه چې د آر آی ده او وای آی هم د آر آی مرکبه ده دواړه چې خوا په خوا سره جمع کړي په وکتوري ډول تا ته همدغه وتر د وکتور په لاس درکوي که یا محصله د ایکس آی او وای آی په لاس درکوي که نه د آر آی انا و بلیکو دې دوار په ځای ار آی دا نور دوه په ځای به وی آی ولیکو د دې دوه په ځای به ساده ای ولیکو نو دا هم اخیرنی فاصله اخیرنی موقعیت د یو جسم دا په لاس راکوي د متحرک جسم دا په داسې حال کښې چې تعجیل یې ثابت وي موږ او تاسو اخیرنی پوزیشن د یو متحرک جسم په دې فارمول سره لاسته راوړلی شو راوسول شو پرتابي حرکتو ته پروجکټایل موشن پرتاب څه شي ته ویل کیږي پرتابي حرکتونه عبارت د هغه حرکتو څخه دي چې په دوه بوده سره تحلیلیږي یعنې هر پرتابي حرکت درلودونکی د دوو ابعادو د تغیر مکان دی نظر ایکس نظر وای ته که چیرې په ساده ډول یې موږ او تاسو فرض کړو یعنې فرضاً په یوه مستوي شي چې یوازې د ایکس او وای بود ولري یو جسم یو متحرک جسم که چیرې د یوې نقطې څخه پیل وکړي په حرکت او د یو منحني ولخط حرکت طی کوي بیرته همهغه انټروال ته راورسېدی لکه فرض مثال د ایکس نقطې ته بیرته هماغه د ایکس نقطې ته راورسېدی دې ته یو پروجکټایل موشن یا پرتابي حرکت ویل کیږي ښه مثال یې دلته په دغه شکلو کښې لیدل کیږي فرض مثال یو نفر دوی جمپ وي ګوره کله چې د جمپ وي منحني ولخط حرکت یې تی دغه منحني ولخط حرکت عبارت دی د پرتاب څخه او د هغه منحني ولخط حرکت په دوو ابعادو کښې صورت نیولی یا فرض مثال یو کارګر دی چې دی اوسپنه سره ویلډینګ وي دا د ویلډینګ په وخت کښې دا د اوسپنې ذرات چې ګرم شي دوی خپله حرکت کوي یعنې غورځي د دغه د سورس یا د منبع څخه چې کله وغورځي راځي یو منحني ولخط حرکت تی کوي بیرته ومځکې ته رسېږي افق ته رسېږي همدغه دوه بودي حرکت منحني ولخط عبارته پرتاب څه دی یا لکه دغه د اوبو په واره چې ده یا همدغه غټه د اوبو په واره دا ټوله پرتابي حرکتو دي اوس نو پرتابي حرکتو کښې موږ او تاسو څه شي په نظر کښې نیسو اول دا باید په نظر کښې ونیسو د فري فال اکسلریشن از کانسټانټ د سقوط آزاد تعجیل ثابت دی د مځکې پر سطحه باندې موږ او تاسو عمودي محور وای فرض کړی دی لوړه خوا یې مثبت لاندې خوا مو منفي فرض کړې ده سقوط آزاد معمولا د وای پر محور باندې صورت نیسي
ولی چې د مځکی جاذبوي تعجیل هم داغه د وای محور دی عمود محور دی چې نظر د مځکی وو افق ته واقع کیږي یعنی هر جسم کچیر مجلتی سی غرز و یا مستقر یا زای ولاړ پرده باندې د مځکی د کورې د مځکی د کور څخه پرده باندې قوه واردیږي او ځان ته راکشي چې نظر افق ته همدغه لوري عمود راځي دې ته جی ویل کیږي جی یعنی gravitational acceleration چې دغه فری فال اکسلریشن دې ته جی هم ویل کیږي او جی gravitational acceleration на шарията си пърш паш метър пър сане мураба, я пър си джиес ки на саво ева тя и сантиметър пър сане мураба, FPS ки дудя ша шаря 2 фут пър сане мураба. Мамулен да мужал таси констант нес. Кълда че я ужисам пър табу, да вай пър мехвор банди към таджил, че пър намовули му тахрик джисам банди амал кави пам дага мунхани вал хат масир банди, дага джи я да вай пър мехвор банди таджил мамулен мужал тасу самбит нес. چاغه نه اشاریاته متر پر ثانیه مربع او ډایریکشن یا سمته یا لوري لاندې د مځکی خواته دی نو ځکه د وای پر مرکبه باندې لاندې نه وکتور مجاوته سي منفي فرصه نو نه اشاریاته متر پر ثانیه مربع یعنی په حقیقت کې مجاوته سي د یڅه مراد منفي نه اشاریاته متر پر ثانیه مربع کو دوهمي فرضیه چې په پرتابي حرکتو کې مجاوته په نظر کې نوسو هغه د ایر فریکشن یا د هوا د استکاک څخه سرکی نظر دی معمولا د هوا مالیکولو تصادم د متحرک سره چې متحرک ته کم ضربه یا صدمه رسوي چې د ده په حرکت کښې یو څه ځنډ راسي د هغه څخه صرفي نظر کوو معمولا دغه ټول حرکتونه یو نوه پارابولیک حرکتونه دې ته پارابولیک پیت یا پارابولیک مسیر د خط ویل کیږي The path is called the trajectory. همدغه خط یا همدغه مسیر ته موږ او تاسو trajectory وایو. Trajectory معنا هم انداخت دی هم پرتاب دی. یا دا خود یو انداخت یا پرتابی حرکت. رابس اوس velocity vector ته. یعنی د پرتابی حرکتو د سرعت و د پرتابی حرکتو د سرعت وکتور نظر وخت ته فرق کوي. چې هر چیرې د جسم موقعیت یو خو دا موقعیت خو نظر وخت ته تعریفیږي. په اوله ثانیه کې دی دلته دی دوهمه ثانیه کې یو څه پورته سوی دی په مثال دوه نیمې ثانیه کې دغه ځای ته راغلی دی دوه اشاریه اووه ثانیه ده اگزاکټلي چې دی د اوج درجې یا د اوج نقطې ته رسېدلی بیرته وروسته د مځکې جاذبوي تعجیل په نتیجه کښې لاندې خواته عمل باندې سوی دی او بالاخره د ده د ده حرکت هم لاندې خواته سوق کیږي ښه نو وخت چې دی دلته راځي نو خو یو څه وخت باندې تیریږي بالاخره راځي دلته د افق سره یو ځای کیږي د کوم ځای څخه چې ده په حرکت پیل کړی دی یا پر افق باندې دی بیرته درېږي دغه د ده هر ویکتور د ولاسټي یا د سرعت ته چې موږ او تاسو څېړو خو نظر وخت ته یې باید وڅېړو پر جسم باندې دلته قوه واردېږي او دی پرتابوي غورځي یې دا trajectory پیت یا دا د انداخت مسیر د انداخت مسیر کې لومړنی شی چې زموږ او تاسو په ذهن کې راځي هغه زاویه ده په څو زاویه سره یې دا جسم غورځولی دی آیا دا یې په کوچنۍ زاویه سره غورځولی پرتاب کړی که یې دته زاویه غټه کړې ده اویا او اتیا درجې یې نیولې دغه ته ویل کیږي زموږ او ستاسې د لاس په واسطه باندې پر یو جسم باندې د عملې قوې د انحراف زاویه چې هغه په ټیټه آی سره شوي یعنې اولنۍ زاویه ده چې د اکس د محور راسته طرف سره یې جوړوي او بل لومړنۍ ولاسټي ده لومړنۍ سرعت خپله درلودونکی د دوو ابعادو دی VXIV او VYIV یعنی د X پر محور باندې لومړنۍ سرعت او د Y پر محور لومړنۍ سرعت معمولا د X پر محور باندې لومړنۍ سرعت په ټولو ځایو کې سره مساوي دی ولې چې د X پر محور باندې کوم بل داسې عامله قوه نشته چې د متحرک جسم د سرعت د تزايد یا د تناقص سبب وګرځي هماغه لومړنۍ ولاسټي چې څونې باندې وارده سوې د نظر اکس محور ته تر پایه پورې هماغه ولاسټي ده په هغه کښې کوم تغیر نه دی راغلی لیکن د وای پر محور باندې خو جی یا ګرویټیشنل اکسلریشن عمل کړی دی او لاندې خواته یې موجه کوي بناً د وای پر محور باندې ویکتور تاسې ورته وګورئ کره کره کوچنی کیږي کله چې دې ځای ته رارسېږي د وای پر محور باندې سرعت صفر کیږي دلته بیرته منفي رخ اخلي لاندې خواته راځي لیکن د اکس پر محور باندې د ده سرعت کم تغیر نه دی کړی په ټوله trajectory path کې موږ او تاسو acceleration مساوي په جی سره فرضوو یعنی تعجیل یوازې د وای پر محور دی او هغه مو لاندې خواته بنان ای وای یعنی تعجیل د وای پر محور
مساوي کیږي په منفی جی سره ټول هغه فارمولونه چې موږ او تاسو ډیزاین کړی و د په وکشي ا اوړو جی ته دا فارمول و چې موږ او تاسو ویلو و د یو جسم اخیرنۍ موقعیت مساوي کیږي د د لومړنۍ موقعیت جمع لومړنۍ سرعت ضرب وخت جمع یو پر دوه تعجیل ضرب وخت مربع همدغه تعجیل اوړو جی یا گریویټیشنل اکسلریشن اوس نو جسم چې کله په لومړنۍ سرعت سره په اول ځل کې ماو تا پرتاب کینو خو همدغه لومړنۍ سرعت باید راواخلو نظر ایکس او نظر وای ته باید وویشو او د هر یو پر بوت باندې سکالری کمیت پیدا کچې د لومړنۍ سرعت اندازه د ایکس پر بوت باندې پیدا کوو نو مساوي کیږي په وی آی ضرب کوساین د تیټا سره او کچیر د وای پر محور د لومړنۍ سرعت اندازه معلومو نو همدغه د لومړنۍ سرعت وکتور برابر او په ساين د زاویې کې به انسان دا په دې سره به موږ او تاسو وکولای شو چې وی ایکس آی او وی وای آی لاس ته راوړو لومړنۍ سرعت د ایکس پر محور لومړنۍ سرعت د وای پر محور البته په همدغه ا نقطه کې کچیر ګریویټیشنل اکسلریشن یا د ځمکې جاذبوي تعجیل موجود نه وای نو یو متحرک جسم چې کله موږ او تاسو پرتاب کولای دې په پامداغه ډایریکشن یې پامداغه سمت بتللای په کم سمت چې وی آی وی نظر د لومړنۍ سرعت وکتور ته په د پامداغه مسیر یا پامداغه ډایریکشن به د حرکت کړی وای نه به وای راګرځېدل دا خو د جی د برکت یا د ځمکې جاذبوي تعجیل دی چې پر جسم باندې په هر نقطه کې قوه واردې او ځان ته راکشي نو بنا ان دغه د وی آی ټی یا دغه وکتور د تغیر مکان ده د دې سره باید موږ او تاسو یو بل وکتور جمع کړو چې هغه یو پر دوه جی ټی مربع دی البته دا هغه ډایرکشن لاندې پاتې دی دا باید و سره جمع شي تر څو دا جسم موږ او تاسو په هر نقطه کې په دقیق ډول په لاس راکړي یو پر دوه جی ټی مربع داسې فرض کیږي چې دا د سقوط آزاد یعنی دا جسم چې کله غورځول شوی دی نو خدای دې وای پر محور باندې د جی تر تاثیر لاندې دی او یو نو داسې راغی دی لکه سقوط آزاد شي نو ځکه دا یو پر دوه جی ټی مربع ورسره په نظر کې نیول یو پر دوه جی ټی مربع د سقوط آزاد لپاره همدغه فارمول وو چې د وای پر محور باندې د سقوط آزاد فاصله یو پر دوه جی ټی مربع سره مساوي کیږي پرابو سوبو رینج او هایټ ته په پروجکټایل موشن یا په پرتابي حرکتو کې یو جسم کچیر مغلطاس پرتابو وو غورځوي نو خو نظر د ایکس محور ته هم دی بوت جوړی نظر د وای محور ته هم بوت جوړ یعنی نظر د ایکس محور ته د یو فاصله په نس په دربار کې نیسی دغه کلی فاصله چې نظر د ایکس محور ته دی په دربار کې نیسی بیرته هغه لومړنۍ نقطې ته دی راګرځي یا د ریجه دغه د ایکس پر محور باندې د کلی فاصله ته موږ او تاسو رینج وای او د وای پر محور باندې هغه عظمي فاصله چې یو جسم ته کوي تر یو نقطې پورې هغه ته اچ یا هایټ وایي کیږي اوس براسو هایټ او رینج وایي په پرتابي حرکتو کې ارتفاع یا اچ داسې لاس راوړو چې اچ مساوي کیږي په لومړنۍ سرعت مربع ضرب ساين مربع ده لومړنۍ زاویه چې د ایکس محور راسته طرف سره جوړوي تقسیم پر 2g 2 ضرب ګریویټیشنل اکسلریشن د اچ سره ځکه په مخرج کې 2g راځي چې د ارتفاع باندې جی یا د ځمکې جاذبوي تعجیل عمل زیات دی نو ځکه مخرج کې دا جی ورته دوه چنده سوی دی لیکن رینج یا د ایکس پر محور باندې کچیر موږ او تاسو د غفی دا کوو قیمت یې هغه به لومړنۍ سرعت مربع ضرب ساين د دوه ټیټا یعنی د ټیټا چې د دا باید دوه چنده سی بیا ورسته ساين ونیول سی تقسیم پر یو جی باندې او کچیر وخت یې نسو اعظمي وخت پیدا کوو چې دا جسم سمع على خپل اوج درجه ته رسول کیږي د ا نقطې ته نو هغه وخت مساوي کیږي لومړنۍ سرعت ضرب ساين د اولنۍ زاویې تقسیم پر جی سره دا یې فارمول وو د وخت په دې ځای کې سرعت د وای پر محور باندې دلته صفر سرعت دلته یوه د ریج وقف کیږي البته د وای پر محور باندې په پرتابي حرکتو کې رینج سما لازم کیږي او ارتفاع ارتفاع هغه وخت زم کیږي چې ارتونی زاویه ورته غټه سي دا ټیټا آی چې هر څونی غټ سي وغونی ارتفاع الفه اعظم کیږي دا خو یو دوهم رینج څه مال لازم کیدای سي رینج هغه وخت زم کیدای سي چې د مکمل قیمت د ساين د دوه ټیټا دا مساوي په یو سره سي دا هغه وخت یو کیږي چې ټیټا 15 درجه سي 15 په دوه کې زرب کې نیوي ساين د نیوي درجه مثبت یو دی نو په 15 درجه باندې تاسو وګورئ جسم درلودونکی د اعظمي پرتاب دی په عین لومړنۍ
سرعت سا یعنی پا این قوی وارده اول سر جسم تا یپلا فرض مثال پا پینزا بیدر جسر پا تا برکول سوی دی گور عظمی ارتفاع زن پا غور کرده لیکن در تا جر را غلی مزک بانی مشاته دی پا پینزا لس در جسر همچین هم دوار کم رنج تر سر کرده دی لیکن کله چې 15 درجه پرتاب ورکول سو د غټرینه فاصله د ایکس پر محور باندې تای کړل یعنی رینج زیات په مثال ته براسو وای لانګ جمپر دی معنی یو جمپ وهونکی چې د ځمکې څخه اسلا ټوپوي یا خیزوي په 40 درجه زاویه سره دی د ځمکې څخه جمپوي ابوف د هوریزنټل نظر و افق And at the speed of the سرعت یا تیزی یا چټکتیا یو 10 متر پر ثانیه په اول جز کې راته وای how far does he jump in the horizontal direction سو نی لیری به نظر افق ته د فاصله تای کړی وی یعنی رینج پیدا کړی نو افق نو ایکس مې ورش په بیگ شي بیا وای what is the maximum height reach هغه اعظمي ارتفاع لاسته راو نو دواړه د فارو فارمولو نو وچ ار مساوي کیږي لمړنۍ سرعت مربع زد د ساين د دو لمړنۍ زاویه تقسیم پر جی اخو لمړنۍ سرعت یو 10 متر پر ثانیه دی ساين د 2 ضرب زاویه تقسیم پر 0.8 ته دا په یاد لري همیشه په سوال له اول کې به اول ټول سیستمونه و یا سی جی اس یا ام کی اس یا اف پی اس ته اړوي ورسته ارتفاع لا ستر اړو چې لمړنۍ سرعت مربع ضرب ساين مربع د زاویه تقسیم پر 2 جی یعنی ساين د شلو ونی سم مربع چې اخر وطات اعظمي ارتفاع 2 سانتي متر په لاس درکې او په رینج کې به تقریبا 3 متر جمپ وهلی وي. وبن الله.